Nome ce l'hai? Vestal, Vestal. Turkey ke de. आपका स्टाइल मैंने देखा था यार और एक मिनट एक मिनट मुझे भी आ गया एक मिनट एक मिनट आप सारा अस्सलाम वालेकुम संगा देखे ठीक ठाक की खैरियत है तो कतर की गिरोरा ज्यादा दुबई के मां और दूसरा आगरे में शो द पारा दो जहांगीर खान स्टाप ओलान दे मां मतलब स्टाप ओलान दे स्टाप और सारे बंदे बखैर दाव मारे खले पूरी हो बेना में तातवा कि विशाल मतलब بچاپ دیو کس په وینا باندې دیو کس په وینا باندې بل کس ته بد مو آیا بڑیا صحیح شو کنه زما رورې زما کشرې ته په خپل خواره مزدوري کې زم خپل خواره مزدوري راغلې ما دلته نو زه تا پس بد نه وایم او په ژوند کې کتا چې تری دي ما بچا پس بد نه وایم ما بچا پس بد نه وایم وله وله اپته ستینه لپاره چې وله وایم یتي وله وایم یو کس ته نه پیژنې یو کس نه پیژنې زما هغه بد بد دي زه تا نه پیژنم ته ما نه پیژنې پرسنلی او بد بد پاتې شو دا د پښتو او دا د کلچر خبره نو دا د پښتو د کلچر خبره مونږ اکثرانو یا زمونږ له سي چیرې مې چیرې دي چې به مونږ دا پښتو کلچر باندې فلم جوړو نه مونږ دا پښتو په کلچر باندې چیرې فلم جوړ کړل دي یوسف خان شیربانو له واره تر نن تاریخ پورې مونږ او پښتو کلچر باندې فلم چیرې نه جوړ کړی ها د پښتو په جبه کې فلم جوړ کړل دي صحیح ده کنه نو بچو مطلب کلچر بیل شه دے جب بیل شه دے په پښتنو کې خخه لګمشتا بد خخه لګمشتا دنیا په هر قوم په هر مذهب کې خخه لګمشتا او بد خخه لګمشتا موږ په خو کې چوي کو بس کې ما چوي دا ستا خو خدای خو بد څوک دی او خو څوک دی تم با شعور ہے زم با شعور ہے ما تا ته پته ده موږ ته پته ده بس مطلب در رب در طرف نه یو حکم دی چې زما د بندا پرده ماخلی تاسو کده یو انسان پرده اخلي زبستا سو پرده اخلي ها تاسو زما په یو ادم پرده واچوي زه په تاسو باندې سل پرده واچو صحیح ده کنه صحیح ده خیر نو محمد یاسین پیج محمد یاسین پیج دی دا وره خامخه وره او وسم کته مونږ ته بد وینو خیر ده مطلب ستاپه کنزلو مونږه بيځه دکی ګونه او ستاپه خواري باندې مونږه کی ګونه خود ته کلیر لی وایم کلیر لی د جنگ خان درته کلیر لی وایم چې هر انسان د خپل عمل د خدای نه پس په خپل ذمہ وار دی ته به فیصله نه کوي الله دې وکړي